څه حساب ده کوم قسم دیګه ده کوم قسم دیګه ده کوم زده در سواله بس او در بس یا زو وکړم خاطر باندې وکړم دا کی چې دی وا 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 دا کی له زو سات واسه څه سره واسه پروانه کې را سړې او ټولې او Когда сели в тюрьму и сюда? کی واخه پوسه صحیح او مې دې تکلیفونه نه پیدا کړې زبردست صحت ته پاره خا ده د بسمه ټیم باندې دې کړو بس شر نه ټیم ورته ځلاس ما دې دې خلاصره